بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر لیکچر کې یا په تیر ویډیو کې موږ پر دې باندې وغږېدو چې څنګه کولی شو خپل پروجیکټ jFrame اډ کړو. نو نن په دې ویډیو کې په دې باندې بحث کوو چې په څنګه د سیسټم ټایم او ډیټ خپل پروجیکټ ته اډ کړو جاوا جی ته. نو راځو اوس که زه دا یو پروګرام رن کړم نو د هغې لپاره که موږ تاسې وګورو زموږ تاسې دلته ټایم دی چې دا روان دی او دا هم زموږ تاسې ډیټ دی که موږ تاسې وګورو. نو څنګه کولی شو چې داسې ټایم او ډیټ خپل پروجیکټ ته اډ کړو. نو راځو لومړی خپل پروجیکټ پرانیزو، د هغه ډیزاین ته راځو. کله چې ډیزاین موږ ته خلاص شو نو زه صرف جی لیبل د جی لیبل څخه استفاده کوو او د هغه کم ټکسټ چې دی هغه خرابوو او دلته یې نوم هم زه LBL ټایم دا نوم ورکوو. بیا راځو د هغه لیبل که چیرې موږ تاسې را کاپي کړو او پیسټ یې کړو، دغه لیبل دی موږ تاسې را کاپي او پیسټ مو کوو. اوس په دې ته ډیټ ورکړو، وریبل نیم به ډیټ کړو او د دې بولډ به کړو او 14 ته د سایز ورسوو او دا به هم که چیرې موږ تاسې اوس وګورو یو لیبل موږ دلته لرو او یو لیبل هم دلته لرو. نو راځو له هغه وروسته سورس کوډ ته راځو. د سورس کوډ لپاره که موږ جی لیبل لیټ لومړی به زه دا کار وکړم چې دغه لیبلونه چې دي دا به ټول زه ګلوبل معرفي کړم. پرایویټ او بل به دوهم لیبل چې و هغه به هم زه ګلوبل معرفي کړم چې هغه جی لیبل ټایم و. نو دا د موږ تاسې دغه لیبلونه چې و ګلوبل معرفي کړه. نو د دې لپاره به موږ بیرته هم ولاړ شو. د کنسټرکټر څخه به بهر موږ تاسې یو میتډ جوړ کړو چې دا زموږ تاسې خپله کنسټرکټر دی. نو راځو د کنسټرکټر څخه لوړ دلته یو پبلیک واید ډیټ اینډ ټایم په نامه زه یو میتډ جوړوم. په هغه میتډ کې موږ تاسې خپل کوډ کوو. دې لپاره چې موږ تاسې څنګه ټایم د سیسټم ټایم په دغه کې جوړ کړو نو له کلینډر کال به زه د دې ریفرنس ابجیکټ جوړ کړم نیو. اوس کلینډر کال نیو نو د هغه څخه راځو چې موږ تاسې د کلینډر مختلف ډولونه لرو چې د هغه څه ګریګورین کلینډر څخه خپله استفاده. نو که راسو دغه میتډ د کلینډر به موږ تاسې امپورټ کړو. کله چې دا امپورټ شو له هغه وروسته راځو موږ تاسې د انټیجر له ټایپه وریبلونه اخلو چې اول زه به ډی واخلم، دا مساوي کیږي کال ډاډ ګیټ. کله چې د ګیټ میتډ موږ استفاده کړو نو دلته موږ ورچوو کلینډر ډاډ ډیټ اینډ ټایم. که موږ وګورو ډی اپ مانت نو زه به همدغه وریبل دغه کړم. نو ډی اپ مانت چې دا موږ ته د ډیره ښیي دا به زه کاپي او پیسټ کړم. که وګوره ډی اپ مانت ته به زه یوازې مانت ته وړم او دلته به دا هم مانت کړم. دغه وریبل نیم به زه چینج کړم، دا به یر کړم او دلته هم یر. دا به موږ تاسې د دغه له ټایپه سیکنډ به کړو سیکنډ او دا وریبل به زه منټ ته واړوم. نو له دغه وروسته موږ راځو خپل لیبلونو ته د دغه ډاټا سیټ کوو. که چیرې اوس موږ راسو نو لومړی به موږ تاسې چې LBL
date و ډاډ set text که چیرې set text نو په دلته به موږ تاسې لومړی راسو زه به ولیکمه date ډبل کوټیشن سپیس واخه دا ماته بند کړه بیا د ډیټ وروسته چې موږ تاسې لرو هغه دوم قدم کې اول year دی زه به year نو پلس بیا ډبل کوټیشن په ډبل کوټیشن کې بک سپیس بیا پلس بیا زموږ تاسې لپاره چې دی هغه هم دوم چې دی هغه مانت دی بیا پلس بیا ډبل کوټیشن په هغه کې بک سلش بیا هم پلس هغه وروسته موږ تاسې ته ډی باید راپورته کړي همداسې په دې ترتیب پسې راځو LBL time dot set text په set text کې موږ همداسې time بیا پلس بیا ډبل کوټیشن په دې کې کولن دی بیا هم پسې راځو پلس موږ ته ورپسې منټ ښکاره کړه بیا هم پلس هغه وروسته ډبل کوټیشن کولن بیا هم پلس او موږ ته په اخر کې سیکنډ که چیرې اوس موږ تاسې خو لومړی به راځو دغه میتډ چې موږ تاسې دا به په کنسټرکټر کې کالوو د نورو میتډونو په شان که چیرې اوس موږ تاسې خپل پروګرام رن کو که وګورو موږ ته ډیټ او سوري دلته په کوډ کې لږ غلطي سوې ده هغه هم ير راغلی دی نو دوی هغه پورته کړی دی 2020 پنځمې میاشتې 29 تاریخ دی نو دلته ټایم 2020 دلته ممکن په کوډ کې غلطي سوې نو زه به دا غلطي بیا هم اصلاح کړم که موږ راسو دلته بیا هم ما ير ورکړی دا باید هاور سي که اوس زه چیرې دا پروګرام رن کړم نو موږ ته به خپل دغه صحیح وښیي نو دا ټایم دی 4:04 سکنډه دی که دلته موږ وګورو دا هم 4 دی او د جون د میاشتې 29 تاریخ دی نو که وګورو 4 دلته ټایم ولاړ دی نو چې څنګه دا ټایم موږ تاسې رننګ حالت ته ورکړو یعنې په دا دوران کې سکندونه اوړي نو راځو بیرته هم خپل کوډ ته نو خپل کوډ ته چې کله رالو نو له هغه وروسته موږ تاسې دلته راځو له تھریډ څخه استفاده کوو تھریډ کلاک په نامه زه یو دغه جو نیو تھریډ که ګورو دلته ایرر دی نو دا سیمیکولن غواړي په اخري کې کله چې د تھریډ دغه موږ جوړ کړي نو دلته بیا یو پبلیک فنکشن جوړوو د رن په نامه چې په هغه کې په دغه میتډ یا فنکشن کې موږ تاسې خپل دغه کوډ کاپي کوو او هلته یې پیسټ کوو کنټرول ایکس کټ کوو یا په دې فنکشن کې دننه پیسټ کوو له هغه وروسته موږ تاسې دلته راځو له سلیپ اپشن ته کار کوو سلیپ چې د مینې سیکنډ نو دا 1000 ملي سیکنډ موږ ته انتخاب کړه نو کله چې دوی وایي سلیپ فنکشن ته کاروي دا باید په ټریکیج بلاکو کې وکارول شي نو راځو دغه خپل کوډ بیرته هم له دې ځایه راوړو ټریکیج بلاکو ته اوس موږ ایررونه له منځ څخه ولاړه نو دلته که راسو له دغه فنکشن څخه وروسته که چیرې زه دا پروګرام دغه کم بیا هم رن کم دی بیا هم ماته رننګ ټایم نه ښیي هېڅ ټایم نشته نو د دې لپاره ځکه چې دلته موږ تاسې دغه تھریډ سټارټ کړی نه دی نو زه به تھریډ سټارټ کړم ډاټ سټارټ کله چې موږ تاسې تھریډ سټارټ کړو نو دلته چې راسو موږ تاسې رن کو نو دا د ټایم ښکاري خو د رننګ په حالت کې نه دی نو د دې لپاره موږ تاسې باید دغه کوډ کم کوډ چې دی دا باید موږ تاسې
انفاینایټ لوپ ته واچوو چې هغه فار لوپ دا په دې شکل دا هم یو انفاینایټ فار لوپ دی او که چیرې دا فار لوپ هم انفاینایټ لوپ دی چې دا درېږي نه نو موږ تاسو ته به رننګ ټایم ښایي دا د سکندونه اوړي او که چیرې دا تاسو فار لوپ نه استفاده کوئ نو موږ کولی شو چې داسې انفاینایټ لوپ هم وکاروو سوري دې ته هم یو انفاینایټ لوپ وایي که موږ تاسو اوس چیرې خپل پروګرام ران کړو او وګورو دا دی هم بیا هم ټایم روان دی نو راځو د خپله زه د فار لوپ څخه استفاده کوم چې دا زموږ ستاسې لپاره انفاینایټ لوپس وو او زموږ ستاسې سکندونه به روان وي اوس ګورو که چیرې موږ تاسې خپل پروګرام ران کړو بیا به هم ورته منتظر سو تر څو چې دا سکندونه شپېته ته ورځي چې منټس اوړي او که نه اوړي نو تر هغو موږ تاسې د دې لپاره لږ 10 سکنډ انتظار وباسو که وګورو موږ تاسې دا د 19 ته واوښتل او سکندونه لس وو نو دا زموږ ستاسې د نن ورځې ویډیو چې په دې اړه بحث وکړو چې څنګه سیسټم ټایم او دغه موږ ته که چیرې موږ دلته وګورم 6 بجې دي او 19 دقیقې دي نو دلته که وګورو هم 6 بجې دي او 19 دقیقې دي نو چینل در سره سبسکرایب او شیر کړئ تر بیا ښې چارې